السلام علیکم زما خوګو درنو حضرت نزدې مرګرو دا وګوري موسم مینه 7 دی اوس زبر وته ما مېده چې دا ویډیو در جوړه کما چې تاسو ته دزې موسم خو مینه 7 دی هور نو ورېږي لګ لګ نورم دی ورېزم دا بهر حالت تغه شانت دی سړکونه لګ صفای دي نن خو یخنی بیا مشته ما چې تاسو ته دا کرنٹ اپډیټ درکوم دلته پکې اوس نورم دی او اور مریږي د الله سره جبه نظام دی دا بس موسم دی جی دا وګوري گاڑی ولاړ دی نورم دی وسره او سیله چلی هوا دا وسره خو ښه کافی یخنی ده دا دلته نږدې یو پارک دی او د ځمکه باندې دا اوره تاسو وګورئ بالکل شیشه شوې ده نور دی خو نور سره بیا دای چې یخنی ډېره زیاته وي تاسو ته دا نننی اپډیټ د موسم درکم امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شي وي زما سلامونه او دعاګانې قبولې کړئ د الله په امان.